جمعه ورځ ده مسجد نبوي کې چرته چغې والی شوي دي چا پسې هر مولا چې څومره غټ مولیان دي او څومره واړه مولیان دي څه وایي او د رسول الله نهیانو دا د رسول الله ځای دی دا پاکه هست یاره که چا د خدای نوم یاد کړی وي دا مولا به د سړي زوی ټول به یک یو نوم دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله دلته پروت دی هغه نه حیا پکار ده الله خلق نه پیژني د مسلمان دا حالت دی مسلمانه دغه حالت دی په دې وړو وړو خبرو سوچ کوه دا غټ غټ مولیان دی وګوره وایوره بیا یې واوره چې د هغو خولې نه صرف د ایک یوه خبره وځي او دلته څوک ناست دی او دا د چا روضه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات دی هغه اواز نه اوري او دا دی جماعت کې پا گوستاخے کی پا بیادبے کی نیت تے اعتبار نشتا عرف تے اعتبار دے ولی تانا تا پوس کم کہ یو کس رو لگی او پا یو نیک نیتے باندے چاہتا کنزلو کی دا مجرم ندے کہ بیاد دے زمانے یو بدبختا یو بد کردارا یو نازیبا الفاظ وین کے انسان را پاسی او دا حضور پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم تذکرہ کئی او دا یو عام انسان پا صورت کی دا حضور مبارک تذکرہ کئی چکل دا خپل آقاگانو تذکرہ کئی بیا امیر المؤمنین یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی چکل دا خپل مشرانو تذکرہ کئی بیا امیر المؤمنین یزید رحمت اللہ علیہ ہوئی چکل دا خپل اکابرینو دا خپل استازانو تذکرہ کئی بیا ہوئی شیخ القرآن شیخ الحدیث خو چې کله د امام الانبیاء تذکرہ کوي بیا دومره نازیبا او د بېدبې الفاظو سره د حضور مبارک تذکرہ کوي نو بیا یاد ساته رب ذوالجلال قرآن عظیم الشان کے سورت بقرہ کے 104 نمبر آیات کے باری تعالیٰ فرمائی یا ایہا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللکافرین عذاب علیم مفسرینو دا دی آیات لاندې لکلی دی کوم انسان چې توهین د رسول الله علیه السلام وکړو په اجماع د امت باندې دا انسان د دین اسلام د چوکاټ نه خارج دی کوم انسان چې توهین د نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دا انسان واجب القتل دی او بیا یاد ساته کدا توهین د رسول الله علیہ السلام د ذات سره تعلق ساتي کدا توهین د زمانه یو بدبخت انسان لکستا غونته کی داغه تعلق د حضور علیہ الصلوۃ والسلام د نسب سره لکه څنګه چې د خپل بے ادب الفاظ سره بیان کړي نو یاد ساته کدا توهین صراحتن وی کدا توهین د رسول الله علیہ السلام کنایتن وی کدا توهین د رسول الله علیہ السلام تاریزن وی کدا توهین د رسول الله علیہ السلام تلویحن وی نو یاد ساتا دا گستاخ او دا بی ادب انسان د اسلام د چوکاٹ نا پدی نازیبا الفاظ باندې د اسلام د چوکاٹ نا خارجی کی یاد ساتا پا گوستاخے کی پا بی ادبے کی نیت تے اعتبار نشتا عرف تے اعتبار دے ولی تانا تا پوس کم کہ یو کس رو لگی او پا یو نیک نیتے باندے چاہتا کنزلو کی دا مجرم ندے تنن را پاسی دا حضور پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم شان اقدس کے نازیبا الفاظ استعمالے حضور مبارک تخو رب ذوالجلال اغشان ورکڑے باری تعالیٰ فرمائی ورفانا لک ذکر